قدر مونه لیدونکو بیا هم خراغ لاست خپرونه ته د خپرونه میلمه مو د هیواد مشهوره او نوموته نتخان او ترانویون که جناب مولی صاحب سید رسول مظهری دی. مظهری صاحب خراغ لاست خپرونه ته الله مو خوشاله لره مفتی صاحب مبارک مننه کوم چې زمونږ بلنه مو منله او په خپرونه کې مو موږ سره ګډون وکړه. بس دا ستاسو لوی اخلاص او محبت دی، ستاسو د دې لمر تلویزیون د همکارانو نه، تخنیکي او د تاسو نه، ټولو نه چې دنه یوه نړۍ یو جهان، مننه چې تاسو موږ ته دعوت راکړه. مننه. څنګه تیریږي د روژې د مبارکې میاشتې شپې او ورځې مظهری صاحب؟ الحمدلله ډېر ښه تیریږي. مصروفیتونه هم ډېر دي راته ښکاري په دې شپو ورځو کې. خو زمونږ بس دغه سیزن دی که څنګه؟ یو دو میاشتې چې دی هغه میلادونه وو، بیا ورپسې یو نیم میاشت د ستربدۍ دی، اوس ختمونه دي. نن شپه هم درې څلور ځایه دعوت دی. نو ځکه موږ هم دعوت کړی چې نن د لمر تلویزیون د روژه ماتی په خپرونه کې ستاسو نه واورو. ولې نه مفتي صاحب مبارک، مهرباني. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. يوازي لارا دعم الباتدا چی قافل مول منزل پاتی دا، رازی چی یوزای شو وطن جوڑ کرو، د ترانو اول غزل پاتی دا. یوازی لار د عمل پاتی دا، چی قافل مول منزل پاتی دا، رازی چی یوزای شو بهیر جوڑ کرو، د ترانو اول غزل پاتی دا. ناگار نید که کشان ولرا، د خیال کوترا دی پتل پاتی دا. ناگار نید که کشان ولرا، د خیال کوتر دی پتل پاتی دا. نن ول تخیل دی قرآن داسی یو کتاب دی، ل اسمان را نازل دی قرآن داسی یو کتاب دی، قرآن داسی یو کتاب دی، د الله لوری حق دی، د حق پیغمبر نخا، بس جواب د هر باطل دی قرآن داسی یو کتاب دی، قرآن داسی یو کتاب دی. نن ول تخیل دی قرآن داسی یو کتاب دی، ل اسمان را نازل دی قرآن داسی یو کتاب دی، قرآن داسی یو کتاب دی. فلسفی دنیا تراغلی، فلسفی شوی خاورو لاندی، ټول منځ زیدا تل دی قرآن داسی یو کتاب دی، قرآن داسی یو کتاب دی. نن ول تخیل دی قرآن داسی یو کتاب دی، ل اسمان را نازل دی قرآن داسی یو کتاب دی، قرآن داسی یو کتاب دی. ژوند ښایسته ګڼي د سولې، هڅوي مو پرمختګ ته، ټولو چارو ته شامل دی قرآن داسی یو کتاب دی، قرآن داسی یو کتاب دی. سراجی دا معجز دا، د سردار د دو جهانو، سراجی دا معجز دا، د
سردار د دو جهانو کمینا لری کامل دی قران دا سیو کتاب دی ل اسمان را نازل دی قران دا سیو کتاب دی قران دا سیو کتاب دی نن ول تخیل دی قران دا سیو کتاب دی ل اسمان را نازل دی قران دا سیو کتاب دی قران دا سیو کتاب دی قران دا سیو کتاب دی من نام زهری صاحب الله مو خوشاله ست مفتی صاحب الله رب العزت فرمای ان هذا القران يهدي للتي هي اقوى بشك او د دې ترڅنګ دا هغه کلام دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک یو حرف او یو ټکی ولی الله به هغه ته یو نیکی ورکړي سبحان الله او یو نیکی بیا په لس نیکی او دا هم پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي زه دا نه وایم چې الف لام میم یو حرف دی بلکه الف ځان ته ځانګړی حرف دی لام ځان ته ځانګړی حرف دی او میم ځان ته ځانګړی حرف دی نو که چا صرف الف لام میم ولستو الله رب العزت به هغه ته دیرش نیکیانې ورکوي دا خو لا پرېږده چې زمونږ ورونه او خویندې په ځانګړې توګه د روجې په دې مبارکه میاشت کې د قرآن کریم څو څو ختمونه کوي البته اخلاص پکې شرط دی نو تقریبا درې لکه شپږ ویشت زره اووه سوه اویا دا د قرآن کریم حروف دي اوس چې موږ دا واخلو په لسو کې ضرب کړو درې میلیونه او دوه لکه شپږ ویشت زره اووه سوه لس نیکیانې کیږي الله اکبر نو که څوک یو ځل د الله رب العزت د کلام ختم کوي د هغه په عملنامه کې به الله رب العزت په میلیونو نیکیانې لیکي رب دې موږ ته توفیق راکړي چې د روژې په دې مبارکه میاشت کې د قرآن کریم تلاوت وکړو راځو لنډې دمې ته له دمې څخه وروسته خپرونه دوام لري ملتیا مو غواړم